بیا د کالج سټوډنټ نو کالج نه کار تکړی ها. خو دلته چې مایکون ته کې نو هغه کې به کمی خو ماشاءالله دوی کې نشته دی نشته پکې کنه او ډېر ښه دغه اواز یې ښکلی راته ښکاري جی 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 او بولډنس پکې هم شته او بل دا چې دی راتله ته به کور کې کلي علاقه کې وایي چې یاره زه ځمه ریډیو ته طلحه رحمان څه دی خیال دی هغه کسان به تا ته غوږ غوږي او ستا غږ به اوري ملګري دې خبر کړي چې زه به پښتونخوا ریډیو مردان ته ځم او جی او بالکل هغې به تاسو اوري اوس تاسو مونږ ته څه وایئ کومه ملي نغمه چې دا هغه به راته وړاندې کوئ زه به تاسو ته ای وطن پیارے وطن ملي نغمه نو فاروق جان ترې خوښوي نو دته به چې دی نو غوږ کېږدو بالکل جی صحیح ده ځه اے وطن پیارے وطن اے وطن پیارے وطن پاک وطن اے میرے پیارے وطن اے وطن پیارے وطن تجھ سے ہے میری تمنا کی دنیا پڑھنا تجھ سے ہے میری تمنا کی دنیا پڑھنا عزم میرا کبھی میرے ارادے ہے غیور میری ہستی میں انا ہے میری مستی میں شعور جہاں فضا میرا تخیل ہے تو شیریں ہے سخن اے وطن پیارے وطن اے وطن پیارے وطن پاک وطن اے میرے پیارے وطن اے وطن پیارے وطن تو دل افروز بہاروں کا ترو تازہ چمن تو مہکتے ہوئے پھولوں کا سہانا گلشن تو نوارز انا دل کا بہاری مسکن رنگ و آہنگ سے معمور تیرے کوہ دمن اے وطن پیارے وطن اے وطن پیارے وطن پاک وطن اے وطن پیارے وطن اے وطن پیارے وطن زندہ باد